د فقیر د مزدور د دیړی مار دا پیسې به کوم دی نیولي حالانکه دا ډېر غټ ظلم دی حضور پاک علیه السلام فرمایي تاسو چې کوم دی مزدور ته د مزدوري عوض چې کوم دی د هغه د خولي د اوچېدو نه مخکې اواله کا ظلم مکول چا سره او دا هغه عوض دی تاسو سره چې کوم دی مزدوري کړی دا او چې دا هغه خوله وچیږي او هغه خپل عوض ورکړي نن سبا چې کوم دی خلک څه کوي غریب خلک دیړې به وکي مزدوري نه به وکي مالک پسې بزا او راځه پیسې راکه پیسې نه ورکوي او دا پیسې وسره د خپل کور خرچې به چلی د خپل کور درستخانونه به خسته کړي او بیسو او تلاوي روزه د پروژه کې څو پیسې ور روزه کې خو یې موږ راټولو د خلکو دا خپل حق واړي سوال درته نه کوي خولې استی د خپل بدن جګم دی دا ظلم نه لري پکار د حضور پاک علیه السلام سوې او په رمضان کې بیا چې کوم دی نو یو سړي د خپل نوکر سره د خپل مزدور سره چې کوم دی نو سوګه گزاره وکړه الله جل جلاله به ورته مغفرت وکړي د پته چې زما د مزدور دی دا روزه نیولې ده د په کوجه کې چې کوم دی نو څه کول لس غنټې ډیپټي کوله نو کم از کم چې کوم دی په رمضان کې وته څه کوي 5 غنټې کا شپږ غنټې ولې ځکه چې داغه خو مجبوری ده داغه خو کداغه دیړي و نه کړله نو ماخام به پکور کې روزه ماته نه د وړو به چې کوم دی خوراک نه ځکه دغه مجبوری د وجه نه چې کوم دی نو هغه څه کوي دغه روزه کې ستا درته درځي او د مزدوري کوي د خپل ځان خپل وباسي خو ته خو چې کوم دی نو مالک د وسوالای ته زره داسې کار وکړه چې هغه ته پته ده چې اوس به دا دیړي ز کوم او که سخت او که آسانه او که ګرانه و چې ارسي اب کوي او ته داسې وکړه چې دا 10 غنټو په ځای باندې 5 غنټې شپږ غنټې کا او که وس دکېږي نو دیړي مولا په وخت ورکړه دیړي ورله سیوا ورکړه یا ورله چې کوم دی نو ځان له یو شل او 15 قسمه غوټي راوړي دا غینه یو 2 قسمه غوټه راځل لاس کې ورکو د بچو لويسا چې ستاد د درستخان خلا جوړ شي او بچي دی وته په مسکا کینی او روزه وته ماته کوي دا صله رحمی ده دا چې کوم دی مؤمن توب دی دا چې کوم دی احسانات دي چې کله په معاشره کې دا موجودو به اتفاقین به ختميږي ها ظلم به ختميږي ستم به ختميږي ها نو الله دې زموږ درشان همدردی نصیب کړي ها ان الذين بشك اغكسان يشترون